ماښام لمر په غرونو کې پناه اخیسته د کلي په لاره یو مسافر روانو پوګې د دردونو کموړه یو په زړه کې د مینې داستا هغه هر ماښام هماغه لار نیوله مزور چنار ته به ودرېد سترګې به یې د لارې پر سر وې لکه څوک چې د راتلو په تمه وي زه د هماغې لارې مسافر یم ستا د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ستا نوم اخلم جانانه هر سهار ستا په تمه ویښ یم یو ورځ مې ستا له کلي تېرېده ته د کور مخې ته ولاړه وې باد ستا د زلفو لوبه کوله او زما دنیا په یو نظر بدله شوه نه مې خبرې وکړې نه تا خبرې وکړې خو سترګو مو یو بل ته کیسه وکړه هغه یو شېبه دومره اوږده وه چې تر اوسه مې زړه کې ژوندی ده زه د هماغې لارې مسافر یم ستا د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ستا نوم اخلم جانانه زه ستا په تمه ویښ یم راشه که یو ځل بیا راشې زما خاموشه دنیا به خبرې وکړې راشه که یو ځل بیا راشې زما وچې سترګې به موسکې شي لا مې سفر زمونو خیاله ده مې دغه ورځې خوب لیدلې چې ته به وایې همداسې راغلې شاید سبا راشي جانانا شاید زما د زړه غږ واورې شاید هغه پخوانۍ ویغه دا بیا د ژوند په لاره راوګرځې زه د هماغې لارې مسافر یم ستا د یادونو په ښار کې ګیر یم دنیا مې له تا لرې کړې زه بیا سلامت وایم جانانه که کله دې زړه وختم د هماغه زوړ چنار خواته راشته به یو ستړی مسافر ومومې چې هم ستا د راتلو په تمه دی ماښام بیا د غرونو شاته لاړه د کلي پر کونزو چوپتیا خپره شوه او د چنار لاندې یو زوړ مسافر لا هم د یوې مینې داستان وایي هغه داستان چې پای نه لري هغه مینه چې عمر نه لري او هغه انتظار چې تر نن پورې د یوې راز لیدونکې لارې څار نه کوي ماښام لمر په غرونو کې پناه اخیسته د کلي په لاره یو مسافر روانو پوګې د دردونو کموړه یو په زړه کې د مینې داستا هغه هر ماښام هماغه لار نیوله مزور چنار ته به ودرېد سترګې به یې د لارې پر سر وې لکه څوک چې د راتلو په تمه وي زه د هماغې لارې مسافر یم ستا د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ستا نوم اخلم جانانه هر سهار ستا په تمه ویښ یم یو ورځ مې ستا له کلي تېرېده ته د کور مخې ته ولاړه وې باد ستا د زلفو لوبه کوله او زما دنیا په یو نظر بدله شوه نه مې خبرې وکړې نه تا خبرې وکړې خو سترګو مو یو بل ته کیسه وکړه هغه یو شېبه دومره اوږده وه چې تر اوسه مې زړه کې ژوندی ده زه د هماغې لارې مسافر یم ستا د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ستا نوم اخلم جانانه زه ستا په تمه ویښ یم راشه که یو ځل بیا راشې زما خاموشه دنیا به خبرې وکړې راشه که یو ځل بیا راشې زما وچې سترګې به موسکې شي لا مې سفر زمونو خیاله ده مې دغه ورځې خوب لیدلې چې ته به وایې همداسې راغلې شاید سبا راشي جانانا
شاید زما د زړه غږ واورې شاید هغه پخواني ویله دا بیا د ژوند په لاره راوګرځې زه د هماغې لارې مسافر یم ځان د یادونو په ښار کې ګیر یم د دنیا مې له تا لرې کړې زه د بیا سلامت وایم جانانه که کله دې زړه وختم د هماغه زوړ چنار خواته هلته به یو سړی مسافر و مومې چې هم ستا د راتلو په تمه دی ماښام بیا د غرونو شاته لاړه د کلي پر کونزو چوپتیا خپره شوه او د چنار لاندې یو زوړ مسافر لا هم د یوې مینې داستان وایي هغه داستان چې پای نه لري هغه مینه چې عمر نه لري او هغه انتظار چې تر نن پورې د یوې راز لیدونکې لارې څار نه کوي ماښامو لمر په غرونو کې پناه اخیسته د کلي په لاره یو مسافر روان و په اوږې د دردونو کموړه یو په زړه کې د یوې مینې داستان هغه هر ماښام هماغه لار نیوله هماغه زوړ چنار ته به ودرېد سترګې به یې د لارې پر سر وې لکه څوک چې د راتلو په تمه وي زه د هماغې لارې مسافر یم ځان د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ساتم اخلم جانانه هر سهار ستا په تمه ویښ یم یو ورځ مې ستا له کلي تېرېده ته د کور مخې ته ولاړه وې باد ستا د زلفو لوبه کوله او زما دنیا په یو نظر بدله شوه نه مې خبرې وکړې نه تا خبرې وکړې خو سترګو مو یو بل ته کیسه وکړه هغه یو شېبه دومره اوږده وه چې تر اوسه مې زړه کې ژوندی ده زه د هماغې لارې مسافر یم ستا د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ساتم اخلم جانانه زه ستا په تمه ویښ یم راشه که یو ځل بیا راشې زما خاموشه دنیا به خبرې وکړې راشه که یو ځل بیا راشې زما وچې سترګې به موسکې شي شاید سبا راشي جانانا شاید زما د زړه غږ واورې شاید هغه پخواني ویله دا بیا د ژوند په لاره راوګرځې زه د هماغې لارې مسافر یم ځان د یادونو په ښار کې ګیر یم د دنیا مې له تا لرې کړې زه د بیا سلامت وایم جانانه که کله دې زړه وختم د هماغه زوړ چنار خواته هلته به یو سړی مسافر و مومې چې هم ستا د راتلو په تمه دی ماښام بیا د غرونو شاته لاړه د کلي پر کونزو چوپتیا خپره شوه او د چنار لاندې یو زوړ مسافر لا هم د یوې مینې داستان وایي هغه داستان چې پای نه لري هغه مینه چې عمر نه لري او هغه انتظار چې تر نن پورې د یوې راز لیدونکې لارې څار نه کوي ماښامو لمر په غرونو کې پناه اخیسته د کلي په لاره یو مسافر روان و په اوږې د دردونو کموړه یو په زړه کې د یوې مینې داستان هغه هر ماښام هماغه لار نیوله هماغه زوړ چنار ته به ودرېد سترګې به یې د لارې پر سر وې لکه څوک چې د راتلو په تمه وي زه د هماغې لارې مسافر یم ځان د یادونو په ښار کې ګیر یم هره شپه ساتم اخلم جانانه هر سهار ستا په تمه ویښ یم یو ورځ مې ستا له کلي تېرېده ته د کور مخې ته ولاړه وې باد ستا د زلفو لوبه کوله او زما دنیا